درنو لیدونکو، دا وخت زموږ سره انس حقانی ناست دی. انس حقانی چې د طالبانو د اسلامي امارت مرستیال سراج الدین حقانی کشر ورور دی، د کال 2014 اکتوبر میاشتې په 12 نیټه په بحرین هیواد کې هغه مهال ونیول شو کله چې د ګوانتنامو څخه 5 آزاد شویو بندیانو لیدو ته ورغلی وو. انس حقانی چې عمر یې د نیول کېدو په مهال 40 کاله وو او د اسلامي علومو په زده کړو بوخت و، په دې جرم ونیول شو چې د مرحوم مولوي جلال الدین حقانی رحمه الله د کورنۍ غړی وو. په بګرام زندان کې تر 15 کاله زیات وخت تیر کړ او 2 ځله محکمې د اعدام حکم هم ورباندې وکړ، خو بالاخره د کال 2019 نومبر میاشتې په 13 نیټه د طالبانو او امریکایانو ترمنځ د یوې کامیابې تبادلې په صورت کې راخوشی او په قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر ته وسپارل شو. انس حقانی څخه مننه کوو چې موږ ته یې د مرکې لپاره وخت راکړ. محترم انس صاحب، که په پیل کې مو د نیول کېدو په اړه راته ووایاست چې چیرې او څرنګه ونیول شوی. الحمدلله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. محترم له تاسو څخه مننه کوم چې موږ ته مو وخت راکړ. کله چې په 2014 کال کې د یو امریکایي عسکر په بدل کې 15 تنه طالب مشران بندیان تبادله کړل شول او په قطر هیواد کې مېشت شول، د نورو اقرباو او خپلوانو ترڅنګ زه هم او حافظ صاحب عبدالرشید د دوی ملاقات ته راغلو، چې په هغه کې زموږ د والد صاحب مرحوم یو ملګری مولوي صاحب محمد نبی عمری و. حافظ صاحب عبدالرشید د هغه ورور و، د هغه لیدلو لپاره او زه د خپل والد صاحب د یو ملګري د لیدلو په خاطر راغلم. موږ په قانوني توګه قطر هیواد ته داخل شو، دلته مو له دوی سره ملاقات وکړو، خو کله چې موږ د قطر څخه وتلو او بحرین هیواد کې اول ناسته د تیارې وه، په بحرین هیواد کې د امریکایانو لخوا موږ راوګرځولی شو. حالت تقریبا موږ یوه ورځ او نیمه ورځ هلته موږ منتظر کړل شو، موږ نه پوښتنې تحقیقات وکړل شول، بیرته د هغې نه موږ قطر هیواد ته راوګرځول شو. قطر هیواد کې یوه ورځ موږ باندې تیره شوه، بیا د امریکایانو زور ډیر شو، موږ ته د قطر نه ټکټونه وکړل شول او د قطر نه د اماراتو دوبۍ په لاره کابل ته ولېږدول شو. کابل کې د امنیت په زندان تقریبا موږ 8.5 میاشتې تیرې کړې. بعد له هغې د بګرام عمومي زندان ته موږ انتقال کړی شو او بګرام کې تر 4 کاله پر مسلسل موږ کوټه کولپۍ کې وساتل شو. وروسته له 4 کاله کوټه کولپۍ نه او د ځینو سیاسي اشخاصو او د ملګرو د هلو ځلو په نتیجه کې یو پراخ ځای ته زه او حافظ رشید انتقال کړی شو او سره یو ځای شو. او وروسته د 2 میاشتې د پاسه 15 کاله زندان نه د یوه تبادلې په صورت کې را خوشی شو او قطر هیواد ته راغلو، خو فلحال موږ دلته یو په آزاده فضا کې ناست یو. انس حقانی صاحب، لکه تاسو چې وویل چې تاسو په بګرام کې 15 کاله بند تیر کړ، په تاسو 2 ځله د اعدام حکم هم شوی و، آیا تاسو پوه شوئ چې ستاسو جرم څه و؟ قانوني لحاظ موږ داسې کوم جرم نه و چې موږ ته د زندان راکړل شي یا د موږ ته قید راکړل شي یا د موږ په اعدام محکوم شو، خو امریکایانو غوښتل چې د ټولو قوانینو خلاف موږ ته د اعدام سزا واوروي. د هغوی مقصد دا و چې په دې وسیطه په اسلامي امارت خپل فشار وارد کړي، خپل غوښتنې ترلاسه کړي او خپل غوښتنې په دوی ومني او خپل منفي مقاصد او مفاد ترلاسه کړي. زه تر هغې وخته د مدرسې یو محصل متعلم وم، په درسونو بوخت وم، دا مې د رخصتۍ ورځې او د اختر ورځې شپې وې، د 15 ورځو په خاطر زه دلته راغلی وم. او حافظ صاحب عبدالرشید هم یو متعلم محصل و چې موږ سره مدرسه کې موجود و، په موږ کې داسې کوم جرم نه و چې د دوی په قانون کې هغې ته جرم ویل شي. خو متاسفانه سره د دې ټولو چې دوی په اصطلاح په اساسي قانون کې په دنیاوي قوانینو کې چې کوم شي ته جرم ویل کېږي، هغه موږ کې نه اثبات و شواهد موجود و، نه دوی سره کوم شی و. د خپل منفي مفادو په خاطر موږ ته د اعدام سزا واوروله. نو زه دې ته تعجب وړی یم چې د افغانستان په داخل کې داسې محکمې هم موجودې دي چې هغه بغیر د کوم ثبوت او شواهدو نه او بغیر د کوم جرم نه یو انسان ته د اعدام سزا ورکوي. دا ډېره تعجب وړ خبره ده. ښه، ستاسو د خلاصون موضوع د کومه ځای را پیل شوه او په څه ډول بالاخره بریالیتوب ته ورسېده؟ زموږ موضوع له ډېره وخته شروع وه. ما د معلوماتو مطابق په دې کې له اول وختونو نه ځینې سیاسي اشخاصو، ځینې ګوندونو، حتی ځینې حکومتونو هم د منځګړیتوب
او د دې کار په ښه توګه د بریالیتوب هلې ځلې کولې، خو په هغه وخت کې دومره په ځواکمنتیا سره نه وه لکه په وروستیو وختو کې. کله چې د اسلامي امارت او د امریکا د دولت ترمنځ رسمي مذاکرات پیل شول، او بیا د سیاسي دفتر مسؤول او د اسلامي امارت سیاسي مرستیال ملا صاحب برادر اخون وټاکل شو، نو هغوی د موږ په باره کې ډېرې هلې ځلې شروع کړې، ځکه چې په دې وخت کې د مذاکراتو په دې مهمه پروسه کې یو مهم شی هغه اعتماد و. په دغه وخت کې ځینې داسې اعمال ترسره شوي وو چې عدم اعتماد رامنځته شو. له هغې نه مخکې ضروري وه چې یو داسې کار ترسره شي چې د اعتماد فضا رامنځته کړي. نو د دې لپاره ډېرې هلې ځلې وشوې، په دې کې سیاسي اشخاصو، سیاسي ګوندونو، که هغه په داخل افغانستان کې دي او که په خارج کې دي، او ځینې حکومتونو لکه د قطر هېواد او د پاکستان هېواد، دوی ډېرې هلې ځلې وکړو، په دې کې منځګړیتوب وکړو. او همداسې جانب مقابل ډاکټر صاحب زلمی خلیلزاد د خپلو دو پروفیسرانو او د موږ د تبادلې په باره کې د مختلفو جهتونو سره خبرې وکړې. دا موضوع را روان او څو وارې سر ته ورسېد، بیا په منځ کې یو خنډ رامخته شو، خو زه فکر کوم چې هغه لوی خنډ عدم اعتماد و. خو په وروستیو وختو کې دا خبره په ځواکمنتیا سره روانه شوه، او بالاخره د یو توافقنامې له مخې د 2019 کال د نومبر په 13 نېټه سر ته ورسېده، موږ د قطر هېواد ته راغلو، او د دوی دوه پروفیسران چې یو د امریکا هېواد او یو استرالیا و، هغه ورکړل شو، او د هغې سره سره لس نفر افغاني عسکر چې هغه هم له ډېر وخته له طالبانو سره بندیان و، هغه ورکړل شو. او دا خبره بریالیتوب سره سره ته ورسېده. خو دا خبره هم د پام وړ ده چې په دې کې ډېر سیاسي اشخاص و، سیاسي ګوندونو او ځینو حکومتونو او خصوصا اسلامي امارت مشرتابه او سیاسي مرستیال په دې کې ډېرې هلې ځلې کړې. دا موږ سره یو لویه ښېګڼه او احسان کړی دی. زه اول د خپل مشرتابه شیخ صاحب هبت الله اخوندزاده حفظه الله څخه مننه کوم، جزاکم الله خیره، او بیا د سیاسي مرستیال ملا صاحب برادر اخوند څخه مننه، او ټول سیاسي اعضاو د کمیسیون څخه مننه کوم. همداسې چې په دې پروسه کې نورو خلکو کومه هلې ځلې کړې، هغه سیاسي اشخاص دي او سیاسي ګوندونه دي، او د قطر هېواد دی او د پاکستان هېواد دی چې هغوی ډېرې هلې ځلې کړې دي، هغوی ټولو څخه مننه کوم. کور ودان، مننه. تاسو په بګرام کې وخت تیر کړ، هلته مو بندیان هم ولیدل او د زندان وضعیت مو هم ولید. کلن راته ووایاست چې هلته د زندان او د بندیان وضعیت څرنګه و؟ زندان خامخا د ستونزو خالي نه وي. همداسې د بګرام زندان هم ستونزې موجودې وې، هم بندیان مریضۍ سره مو، همداسې نور مشکلات موجود و. خو هغه داسې مشکلات دي چې تفصیل ته ځکه حاجت نشته، که د افغانستان اداره ده او که خارجیان دي او که حقوقي نړیوالې ادارې دي که سور صلیب دی، دا ټول په دې خبر دي. دا شکایتونه له وړه نه تر لویه پورې تر ټولو رسېدلي ټول په دې خبر دي، او اکثره د دغه د اصلاح او د دې د جبران وعدې هم کړې دي، خو متاسفانه تر اوسه پورې هغه وعدې پوره شوي نه دي، او بندیان همداسې د صحي او نورو تعذیبي ستونزو سره مخ و. زه د هغو ټولو بندیانو په نمایندګۍ بیا هم له نړیوالو حقوقي ادارو څخه او له نړیوالو هېوادونو څخه دا غوښتنه کوم چې باید د بندیانو وضعیت ته او د دوی صحي وضعیت ته او په زندان کې د دوی حقوقي امورو ته پاملرنه وشي، او باید دوی ورته متوجه شي، ځکه که څوک په افغانستان کې په رښتینې توګه سوله او ثبات غواړي، نو دا هم د سولې یو مهم ټکی دی او مهمه نقطه ده. که څوک د بندي سره ښه سلوک وکړي، دا د سولې په لویه پروسه باندې ښه اغېز کولی شي. ښه، تاسې اوس دلته قطر ته راغلي یاست، او دلته د طالبانو د مذاکراتي ټیم غړیتوب هم لرئ، څه توقع اراده لرئ؟ زه اوس په الحال نوی له زندانه راوتلی یم. تقریبا تر څلور کالو پورې موږ د تیر شوي وختو هیڅ خبره نه دي اورېدلې، له حالاتو نه خبره، یوازې په وروستیو وختو کې موږ دومره لاسرسی پیدا کړو چې دنیا د نوي حالاتو څخه څه نه څه ځان خبر. نو مطلب موږ اوس په الحال حالاتو نه خبره یو، یو ځل به زه له حالاتو سره ځان اشنا کړم، بیا د خدای تعالی په فضل و کرم د په کومک او د خپل مذاکراتي ټیم د نور اعضاو سره په هماهنګۍ او د دوی په همکارۍ او د خپل مشرتابه د اوامرو مطابق به انشاءالله د انساني توان مطابق پوره توانمندۍ سره زه کوشش کوم چې دې غم ځپلي او کړېدلي ولس ته د سولې خوشحالي راوړو، او روانې جګړې ته د پای ټکی کېږده او اشغال پای ته ورسو. په پای کې که راته ووایاست چې قطر کې د سیاسي دفتر له لورې او همداسې د ملا برادر اخوند له لورې ستاسو څرنګه استقبال وشو؟ یقینا زموږ د توقع پورته و. موږ دومره لوړ او د لوی حیثیت خلک نه یو، عامو طالبانو څخه ځان لوی نه بولم، زه د هغوی د پښو خاورې هم نشم کېدلی، خو یقینا زموږ په ډېره لوړه کچه دلته
استقبال وکړه، ملاسه برادر اخون او د سیاسي کمیسیون نور اعضاو موږ دپاره میلمستیا وکړه، جلسه یې جوړه کړه، غونډه یې وکړه. په هغې کې زموږ متعلق او زموږ د زندان په اړه ډېرې خبرې وشوې. نو موږ دپاره دا په ژوند کې یوه ښه خوشحاله خاطره ده، ډېرې د خوښۍ شېبې وې. نو زه دوی څخه ډېر متاثره یم، زه ټولو څخه بیا هم مننه کوم. کورې ودان محترم انس حقانی صاحب، تاسو څخه ډېره مننه چې نن ټکی سیاست مو وخت راکړ او په اختصاصي توګه مو مرکه را سره وکړه. تاسو څخه مننه کوم چې موږ ته مو وخت راکړ. مننه کوم ودان.